بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګوره خیبر نیوز او زیم تحسین الله تاثیر. یو نظر باچو په سر خبرونو. وزیر خزانه اسد عمر قومی اسمبلی ته مینی بجٹ پیش کړی دی. بجٹ کې کورونو جوړولو په غرض عوام ته قرض حسنه ورکولو لپاره 15 ارب روپۍ مختص کولو تجویز ورکړی شوی. بینکنګ سیستم باندې د فائلنس لپاره ود هولډنګ ټیکس ختم کړی شوی دی. مینی بجٹ کې نیوز پرنٹ امپورٹ ډیوټي ختم کړی شوی ده. دغه رنګ د 1500 مربع فوټ شادی حالونو باندې ټیکس 15000 روپۍ کم کړی شوی دی. اوس به واړه شادی حالونو باندې صرف 15000 روپۍ ټیکس وي. نان فایلرز لپاره 1500 cc ګاډي اغېستو باندې پابندي ختم کړی شوی. ولې په ګاډي اغېستو باندې ټیکس سیوا کړی شوی دی. وزیر خزانه اسد عمر ویلی دی چې منی بجټ په اصل کې معاشي صنعتي او زرعي اصلاحاتو باندې مشتمل پیکج دی. تیر حکومت بیرونی قرضو کرن اکاؤنٹ بجٹ او تجارتی خسارے په شکل کې لوی بوج د موجوده حکومت په اوږو پرې خودیو. اسد عمر وایي چې 15 کالو کې به د ملک معیشت مضبوط شي او ولس به تبدیلی محسوس کړي. قومی اسمبلی اجلاس دوران اپوزیشن لیډر شہباز شریف پر ثانیہ صاحبوال د وزیر اعظم عمران خان او وزیر اعلی پنجاب نه استعفا غوښتلې. ویلی دی چې ماډل ټاؤن ثانیہ باندې تحریک انصاف د هغه نه استعفا غوښتلې وه. ولې اوس په کار ده چې حکومتي اعلی واکمن دی خپل اصولو مطابق استعفا پیش کړي. خارجه وزیر شاه محمود قریشی ویلی دی چې جیټی رپورٹ راتلو وروسته واضح شوی چې د خلیل فیملی قتل کړی شوی ده. حکومت به خپله وعده پوره کوي او ذمه دارو کسانو خلاف به د قانون مطابق سزا ورکولی شي. شاه محمود قریشی وایي چې ثانیہ صاحبوال کې ملوث افسرانو اهلکارانو ته بچرې هم تحفظ ورنه کړی شي. منی بجٹ سینٹ کے حملوان دیکھ رہے شوے دے. وزیر مملکت برائے خزانہ حماد اظہر دغت ترمیمی مالیاتی بل ایوان بالا تا پیش کرے. سینٹ چیئرمین پاراکین اغت کرے چے دے ترمیمی بجٹ متعلق پل تجاویز پی پندرشتم جولائی جنوری پوری دے خزانی قائمہ کمیٹی کی پیش کرے. دو پی خبر نوچی اسیمہ کی پا یو کور کے اول لگی دلے چپا کی 15 کسان سوزیدلے. سوزیدلی کسانو کے خز خاون او دہاغوی دری بچی شامل دے. سوزیدلی کسان علاج لپارا اسپتال تا منتقل کرے شوی دی. دو امریکی او طالبانو تا مذاکرات وقت غزوالے شوی. د قطر پلازمینه دوحه کې د امریکایي نمائندګانو او طالبانو ترمنځ مذاکرات بنن په څلورم ورځ هم جاری وي. مذاکراتو کې افغانستان د امریکایي فوج انخلا او امن او امان بحالۍ متعلق غور کیږي. د افغانستان استخباراتي ادارې دعوه کړې چې میدان وردګ ولایت کې د امنیتي اهلکارو په تربیتي مرکز د حملې ماستر مایند ملا نغمان سره د اوو ملګرو د جنگي الوتکو بمباری کې وجل شوی. ولې د وردګ ولایت شورا مشر وایي چې دې کاروي دوران وجل شوي کسان ټول مقامي وګړي وو. د عمل مري ګلیات روډ هم بند کړی شوی دی. ګلیات ډیولپمنټ اتارټي ترجمان مطابق نن به هم ریسکیو آپریشن جاری وي او روډ به نن کلاو کړی شي. او باران او برفاری نه پس د ملک زیاتره برخو کې موسم صفا شوی دی. موسم محکمې مطابق راتلونکي شواروز کې به د ملک زیاتره علاقو کې موسم اوچ او یخ وي. ولې مالکن ډیویژن او ګلګت بلتستان کې ځای پر ځای د باران امکان دی. سهار او شپې وخت کې جنوبی پنجاب او بالستان کې د لړې خورېدو هم تمه ده. یو اهم خبر ته سره شریکو ګلیاتو کې د کندلا په مقام ووري کمر را غورځېدلې ده. ریسکیو آپریشن بندن هم د غلطه آپریشن جاری ساتي. ترجمان ګلیات ډیولپمنټ اتارټي سیلګرې محفوظ ځایونو ته منتقل کړی شوی دی. ترجمان دا هم ویلی دی چې دغه آپریشن به نن جاری وي. یو ځل بیا دا اهم خبر ته سره شریک کړو. ګلیاتو کې د کندلا په مقام ووري کمر را غورځېدلې ده. ریسکیو آپریشن بندن هم جاری وي.
ترجمان گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی وائی چې سیلګری محفوظ ځایونو ته منتقل کړل شوې ده. یو ځل بیا دا اهم خبر تاسو سره شریکو. گلیاتو کې د کنډله په مقام واورې کمر را غورځېدلې، ریسکیو آپریشن جاری ده. ترجمان گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی وائی چې سیلګری محفوظ ځایونو ته منتقل کړل شوې ده. گلیاتو کې د کنډله په مقام واورې کمر را غورځېدو له وجې مري نتیاګلی روډ په مکمله توګه بند کړی شوی دی. د پیښې په ځای کې د بېګارا سه امدادي هلې ځلې روانې دي. ریسکیو آپریشن نن هم جاری دی. یو ځل بیا تاسو اپډیټ کړو چې گلیاتو کې د کنډله په مقام واورې کمر را غورځېدو له وجې مري نتیاګلی روډ په مکمله توګه بند کړی شوی دی. د پیښې په ځای کې د بېګارا سه امدادي هلې ځلې روانې دي. د ریسکیو آپریشن به نن هم جاری وي. گلیاتو کې د کنډله په مقام واورې کمر را غورځېدلی چې ورسره ټرافیک نظام معطل شوی دی. ریسکیو آپریشن جاری دی. په دې اړه باندې به تازه ترین معلومات اخلو د ترجمان گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی نه احسن احمد صاحب نه. احسن صاحب، احمد صاحب بہت بہت شکریہ خیبر نیوز کو وقت دینے کا. احمد صاحب، حمید صاحب بتائیے گا کہ کب تک یہ آپریشن جاری رہے گا؟ جی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے تین چار روز سے جاری برف کا سلسلہ تھا وہ ابھی تھم چکا ہے، لیکن کل رات کو ہونے والی جو لینڈ سلائڈنگ تھی اس کی وجہ سے مری ایبٹ آباد روڈ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہو چکا تھا. اس کے لیے ہم نے رات کو ہی آپریشن سٹارٹ کر دیا تھا جس میں پی کے ایچ اے اور جی ڈی اے کی ٹیمیں موجود تھی، اور کمشنر ہزارہ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ہدایات تھی کہ اس روڈ کو فوری طور پہ ٹریفک کے لیے کھولا جائے. اس عمل کو ابھی تک رات میں جاری رکھا گیا ہے، لیکن کیونکہ اندھیرا اور شدید موسم کی وجہ سے یہ عمل ممکن کرنا کمپلیٹ کرنا ممکن نہیں تھا ہمارے لیے، تو اس کو روک لیا گیا تھا. لیکن ابھی صبح ہوتے ہی دوبارہ سے سلسلے کو جاری کر دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ آج ہم کوشش کریں گے کہ اس روڈ کو مری ایبٹ آباد روڈ کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے. یہ بہت بہت شکریہ احسان حمید صاحب خیبر نیوز کو وقت دینے کا. بہتر سو اپڈیٹ کو گلیاتو کے د کنڈلا پا مقام واورے کمر را غرزے دولا وجے مری نتیاگلی روڈ پا مکمل توگا بن کر شوی دے. دا پیخ زائی کے بیگارا سیمدادی احلی زلی روانی دے. ریسکو اپریشن ہم نن جاری دے. دا گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی مشر احسن حمید ترجمان احسن حمید مطابق اپریشن جاری دے، او امکان دے چے دغا روڈ نن کلاو کرشی. موسمیاتو محکمی ویلی دی چې راتلونکي 40 گھنٹو دوران به د ملک زیاتره برخو کې موسم اوچ او یخ وي. ولی د ملک انډیویژن او گلگت بلتستان په ځینې ځایونو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو امکان دی. موسمیاتو محکمې لخوا جاری کړی شوی بیان کې راتلونکي شواروز کې د ملک انډیویژن او گلگت بلتستان په بعضې برخو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو پیشنګویي شوې ده. موسمیاتو محکمې ویلي دي چې د ملک زیاتره برخو کې به موسم اوچ او یخ وي. بیان مطابق 13 ورځ بالائی خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب، اسلام آباد، گلگت بلتستان او کشمیر کې ځای په ځای باران شوی او په غرونو واوره ورېدلې ده. بلخوا د پنجاب میدانی سیمو کې د باران وروستو لړه خوره شوې ده چې له وجې په موټروے او جی ټی روډ د ټرافیک رواني متاثره شوې ده. د خبرونو سلسله به جاری وي. وخت شوی لنډې شاندمې خیبر نیوز سره اوسېږئ. په دې موقع د سیکیورټي کوټلي ګامونه هم پورته کړی شوي دي. یو ځل بیا تاسو سره دا عام خبر شریک کو. د پیپلز پارټي رهنما ارباب عالمگیر او د هغوی کورودانې اسما عالمگیر د آمدن زیاتو اساسو کیس کې بنن پیښور احتساب عدالت ته وړاندې کیږي. په دې موقع باندې د سیکیورټي هم کلک ګامونه پورته کړی شوي دي. مزید تفصیلات به خپل همکار عزت خان مومن نه. یو ځل بیا تاسو سره دا اهم خبر شریکو چې د پیپلز پارټي رهنما ارباب عالمگیر او د هغوی کورودانې اسما عالمگیر د آمدن زیاتو اساسو کیس کې نن بیا پیښور احتساب عدالت ته وړاندې کیږي. په دې موقع باندې د سیکیورټي هم بهترین انتظامات شوي دي.
یو ځل بیا تاسو سره دغه اهم خبر شریکو چې د پیپلز پارټي رهنما ارباب عالمگیر او د هغوی کورودانې آسما عالمگیر آمدن د زیاتو اساسو کیس کې پیښور احتساب عدالت ته نن بیا وړاندې کیږي. د هغوی د وړاندې کېدو موقع باندې د عدالت نه ګیر چاپېره د سیکیورټي کوټلي ګامونه پورته کړی شوي دي. پیپلز پارټي رهنما ارباب عالمگیر او د هغوی کور والا آسما عالمگیر نن با احتساب عدالت پیښور کې پیش کیږي. هغوی باندې کیس دی د اساسو کې آمدن نه زیاتو اساسو کیس متعلق به نن هغوی احتساب عدالت ته پیش کیږي. مزید تفصیلات به خلو خپل همکار عزت خان مومن نه. عزت خان مومن، ارباب عالمگیر او د هغوی کور ودانې آسما عالمگیر به نن آمدن نه زیاتو اساسو کیس کې احتساب عدالت ته پیش کیږي. مزید تفصیلات را سره شریک کړئ. نن د خیبر پختونخوا پخوانی وزیر اعلی ارباب جهانگیر زوی ارباب عالمگیر چې وفاقي وزیر او د هغې کور ودانې ارباب آسما عالمگیر نن به احتساب عدالت نمبر یک یعنی محمد اشتیاق چې کوم جج دی هغه عدالت ته به وړاندې کیږي. نن د نیب څلور ګواهان طلب کړی شوي دي، د هغې بیانات به قلم بند کیږي. زه به تاسو ته دا ویم چې د جنوري په لسمه نیټه باندې په دواړو یعنی په ښځه او خاوند باندې د چارج فریم شو هغې انکار کړی او هغې دا خبره کړې وه چې زمونږ اساسي کمې دي هغه جایز دي او د دې نه ډېرې زیاتې دي. 3 کروڑ روپو اساسو الزام پرې لګولی شوی چې تاسو د اختیاراتو نه ناجایز فایده پورته کړې وه چې کله هغه وفاقي وزیر د قومي اسمبلۍ ممبر وه د آسما عالمگیر، نو په دغه دوران کې تاسو د اساسو غیر قانوني اساسي جوړې کړې. په دې باندې دې خلاف احتساب عدالت کې ریفرنس جمع شوی دی. په دې کې د نیب طرف نه به محمد ریاض چې کوم دی هغه پراسیکیوټر دی. نن به ګواهانو بیانات قلم بند کیږي، د هغې نه پس به په د هغې وکیل چې کوم دی هغه به بې جره کوي. که موږ وګورو دلته احتساب عدالت نه بهر انتهایي سیکورټي سخت ګامونه پورته کړی شوي. په چې کله پې چارج فریم کېدو نو دلته د ډېر زیات د هغه چې کوم سپورټرز وو ارباب عالمگیر او آسما عالمگیر نو د هغې د وجې نه دلته سیکورټي اقدامات ډېر زیات پورته کړی شوي دي. دلته چې کوم انټري ګیټ دی د ججانو په هغې هغه بالکل اوس سیل کړی شو، هغې باندې عامو خلکو ته اجازت نه ورکوي. بل ګیټ چې کوم دی هغه به استعمالیږي، په هغې باندې به ارباب عالمگیر او د هغې کوربدانې آسما عالمگیر راځي. موږ که وګورو دې خوا چې کوم عدالت دی عدالت نه بهر چې کوم د هغې سپورټرز دي هغې ډېر لوی تعداد راغلی دی، خو دغه شمېره کې نور هم اضافه کیږي. تر دې دمه آسما عالمگیر او ارباب عالمگیر هغه عدالت ته نه دي رارسېدلي. جج هم راغلی دی چې کله هغې د دواړه راشي ښځه او خاوند نو بیا به دلته په احتساب عدالت کې باقاعده چې کوم ګواهان دي د نیب اشتغاسي ګواهان دي د هغې بیانات به قلم بند کیږي. نن نه به دغه سلسله شروع شي، د ګواهانو دغه سلسله به جاری وي. هره پیشې باندې به نوي ګواهان راځي او هغې بیانات به قلم بند کیږي. نن چې کوم څلور ګواهان دي هغه عدالت ته رارسېدلي دي، خو چونکه ارباب عالمگیر او آسما عالمگیر نه دي رارسېدلي دي وجه نه د چې کوم د هغې خلاف ریفرنس دی هغې سماعت نه دی شروع شوی. او څنګه چې تاسو ته ما وویلې چې 3 کروڑ روپو نه زیات د اساسو غیر قانوني اساسو متعلق هغه ریفرنس نیب دایر کړی دی او نن پکې باقاعده څلور ګواهانو بیانات به قلم بند کیږي. جی ډېره ډېره مننه عزت خان مومن د مکمل تفصیلاتو راکولو لپاره. یو بل اهم خبر ته ورسره شریکو. د پیښور نوتیا سیمه کې په یو کور کې ولګېدلی چې پکې 15 کسان سوځېدلي دي. په دغه سوځېدلي کسانو کې ښځه خاوند او د هغوی 3 بچي شامل دي. سوځېدلي کسان علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړی شوي دي. یو ځل بیا دغه افسوسناک خبر ته ورسره شریک کړو. د پیښور نوتیا سیمه کې په یو کور کې ولګېدلی او له وجې نه 15 کسان سوځېدلي دي. په سوځېدلي کسانو کې ښځه خاوند او 3 بچي شامل دي. دغه متاثره کسان د علاج لپاره هسپتال ته رسولی شوي دي. مزید تفصیلات به خلو خپل نماینده زاهد وزیر نه. زاهد وزیر، دغه پیښې په اړه څه اپډیټ چې تاسو سره شریک کړی سره؟ پر نوتی سیمه کې کریم او تباوی چې دی هغې سره نږدې مخې ته راغلی دی. په یو کور کې سهار په وخت د ګیس لیکیج له وجې اور لګېدلی دی. ریسکیو 1122 چارواکي وایي چې په دې پیښه کې د دې کور چې کوم 15 کسان دي دا سوځېدلي دي. په دې کې ښځه خاوند او د هغوی 3 ماشومان دي. ریسکیو 1122 چارواکي دا هم زیاتوي چې په اور باندې کابو موندل شوی دی او چې څومره هم سوځېدلي کسان دي هغې هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. ډایرکټ هسپتال کې د زخمیانو علاج دا مهال روان دی. د هسپتال ذرایع دا وایي چې
کسان سوزیدلی دی علاج روان دی په دې کې دوه کسانو حالت چې دی دا مرګونه دی ریسکو 112 چرواکي دا هم وایي چونکې دا پېښه سهار وخت کې راغلې نو په سمدستي توګه هلته چې کوم انډری ټیمونه دي هغه نرس خو بیا هم د ریسکو 112 چې کوم اهلکار دی هغوی موقع ته رسېدلي دي اور یې مړ کړی دی او د ملبې نه چې کوم کسان دي سوزیدلي هغه یې راویستلي دي او امبولینس لارې هسپتال ته منتقل کړي دا مهال د زخمیانو علاج په الارې هسپتال کې روان دي دوه کسانو حالت یې دا نازک بلل کېږي نور چې کوم درې کسان دي ماشومان دي هغه حالت سټیبل دی ډېر ډېر مننه زاهد الله وزیر د مکمل تفصیلات راکولو لپاره د افغانستان استخباراتي ادارې داوا کړی چې میدان وردګ ولایت کې د امنیتي اهلکارو په تربیتي مرکز د حملې ماستر مایند مولا نغمان سره د وو ملګرو د جنگیلي الوتکو بمباری کې وجل شوی ولی وردګ ولایت شورا مشر وایي چې دې کاروي دوران وجل شوی کسان ټول مقامی وګړي د افغانستان استخباراتي ادارې لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوی دی چې هوایي ځواکونو میدان وردګ خار کې د وسلوالو په ټیکانه بمباری کړي بیان تر مخه دې کاروي دوران اته طالبان وجل شوی چې په کې میدان وردګ ولایت کې د استخباراتي ادارې په تربیتي مرکز د حملې ماستر مایند مولا نغمان هم شامل دی بلخوا د میدان وردګ ولایتي شورا مشر اختر محمد خبري ادارو ته ویلي دي چې د جنگي الوتکو بمباری په نتیجه کې ملکی وګړي وجل شوي د هغه ویناو چې بمباری په نتیجه کې 15 کلن هلک په شمول څلور کسان وجل شوي دي اختر محمد زیاته کړه چې د ټول کسان د سیمې عام اوسیدونکو او دوی د ښکار لپاره روانو چې پر بمباری شوي ده امریکایي نمائندگانو او د افغان طالبانو ترمنځ قطر دوه خار کې روان مذاکراتو پړاو نور هم سیوا شوه دي نن په څلورم ورځ به هم د خبرو اترو د عمل جاری وي دي کې مذاکرات دي مذاکراتو کې د امریکایي یولس کسیزه وفد ګډون کوي چې مشري افغان مفاهمتي عمل لپاره د صدر ترامپ خصوصي استاد زلمه خلیلزاد دی د غرنګ د طالبانو قطر سیاسي دفتر اته کسیزه وفد د خبرو اترو عمل کې شریک دي د دواړو فریقینو ترمنځ دا مذاکرات د ګل پرو شروع شوی کوم بچی نن په څلورم ورځ هم جاری وي تر دې دمه امریکایي چارواکو یا طالبانو د دې مذاکراتو معلومات میډیا سره نه دي خبر شیر کړي ولی 13 ورځ ته طالبانو ویان خپل یو بیان کې ویلي و چې د مذاکراتو دې پړاو کې د فوجانو انخلاف معاملې خبري روانې دي قومی اسمبلی اجلاس دوران وزیر خزانه اسد عمر منی بجٹ پیش کړی دی بجٹ کې په صنعتي او زرعي شعبو په شمول هاوسینګ پراجیکټ کې پیداواری ټیکس 40% کم کړی شوی دی او وړوکی او آسان کورنو لپاره 15 ارب روپۍ قرض حسنه ورکولو منظوري هم وشوې ده په دغه منی بجٹ په اړه باندې با نور تفصیل ګورو د اشفاق بنگش په دې رپورٹ کې